بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم هر کلیس ترمشی در تایم خبریز ما خام کی ډیر خوند کوي چې دغه ټایم شي کله هم مونږ دا پروګرام ته راځو نو اکثر هم دغه سوچ کوم چې زموږ څومره هم د خیبر نتورک مینوال دي یا څومره هم زموږ فیملی ده نو هغه به همدغه شانتې تیار ناست وي او دغه وړې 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 مسلې به یې ساتلې وي او وایي به چې اوس مفتي صاحب سره هم مونږ خبرې کوو او هغې نه علاوه زموږ د پروګرام چې کوم کنسپټ دی کم زمونږه پوینت اف ویو وی چې مونږه غواړو تاسو سره ډیسکس کوو نو هغه د نارمل ژوند د نارمل زندگی کومه کیسې کوو نو هغه ډیر زیات دي کاغه نارمل مونږه خبرې کوو د گرانی په وخت کې کاغه نه علاوه مونږه د شانتی کې ورکوټ مسلې د اسلام حواله سره کومه ګور نو مونږه چې دا خو مونږ ورېدل دي خو اسلام پوینت اف ویو سره مونږه دا کنفرم کوو چې آیا دغه څه حدیث کې یا چرته کې د دې ذکر شوی دی او کنه دی شوی نو همدغه خبریز ما خام کې او بیا د پیر ورځ باندې ما سره مفتی اکرام الله جنیدی سے بھی نو اغه و تاسو سره خبرې کوي خود ټلیفون په ترو د ټلیفون کال په ترو خبرې کوي تاسو ورته سوالونه کوي او جوابونه به درته درکوي د اسلام او د قرآن سنت مطابق دین علاوه که زه خبره کوم زمونږ نننه ډېرې مسلې په ژوند کې یو د بله زیات وي خو هغه وي که نه چې صبر نه به کار اخلو نن سبا که ټول نه پیله نه خبر راځي نو ګراني ګراني هر دویم دریم غوږونو له لاس وړوي چې ګراني ده دغه شی مونږ نشو برداشت کولی خو بیا هم کور کې څه ضروري کار وي څه ضروري سامانونه وي څه ضروري ماشومانو سامانونه وي چې هغوی ته انکار نشي کېدلی او خامخای ورته کوو بیا هغې دپاره که مونږ قرض کوو که هغې دپاره بل څه لار اختیارو اکثر مونږ ډېر خلک داسې کتلي دي چې هغه د قرض په حق له باندې چې قرض ورته څوک نه ورکوي د مهنګایي دور دی نو ډیفینیټلي چې قرض ورته څوک نه ورکوي نو هغه بیا نورې لارې اختیار کړي که هغه جرم وي که هغه نور دا شانتې کې لارې وي خو هغې پوینټ آف ویو باندې به مونږ دا ټول نه پیله نه خبره په ذهن کې ساتو چې که مونږ جرم کوو که مونږ قرض اخلو هغې د پاسه بیا سود هم خبره راځي نو هغه زمونږ دپاره نقصان دی حالانکه اسلام کې دا نشته دی دغه نه نورې ډیټیل خبرې نورې وړې وړې خبرې چې کوم ستاسو مسلې دي هغه به هم مونږ ډیسکس کوو مفتی اکرام الله جنیدی صاحب سره نو ټول نه پیله هغې ته دعا سلام هرکلی سره مشور ته بیا به پس هغې خپل لږ دا خبرو طرف ته راځو او ستاسو ټلیفون کال به مخلو چې څومره هم زنانه نارینه څوک هم کال کوي شي مونږ ته دې وکړي او مفتی اکرام الله جنیدی صاحب سره چې څه تپوس کول غواړو نو تاسو کوی شي السلام علیکم سر وعلیکم السلام بخیر تاسو بخیر څنګه یې سر شکر تاسو ښه یې الحمدلله سر زیم چې ورسته ورځه ورځې ښې تېرېږي خو مسله په کې دی که نه چې هغه ګراني شي هغې نه علاوه که مونږ ډېرې خبرې کوو نو زمونږ یو د بله مسله سیوا کېږي خو بیا هم الحمدلله الحمدلله الله تعالی شکر ویستل پکار دی په هر حال کې چې څنګه ما شروع کې خبره وکړه زمونږ ټول نه زیات همدغې کن چې مهنګایي او مهنګایي کې که ډېر مونږ کارونه کوو خو ماشومانو ته او د کور سامانونو ته راوړن ته راشن یا داسې کې ضروري سامان ته مونږ کله هم انکار نشو کوی سر په دې باندې که لږ مونږ اسلام پوینټ آف ویو سره ګورو نو بیا خلک ډېر جرایم سایټ ته ځي حالانکه اسلام کې دانش ته دی نو مهنګایي که خبره کوو یو خو د دې اقدامات څه کول پکار دي پهلنې بیا هغې نه پس اسلام پوینټ آف ویو سره مونږ څنګه خپل ځان خپل بچت دا کنټرول کوو د هغې باندې که لږ تاسو مونږ ته ډیټیل راکړئ زموږ کتونکو سره حامدا ومصليا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ټول ناول خپلو کتونکو ته مینوالو ته په درانه جناب کې سلامونه پیش کوو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیا به زه د ستاسو د سوال نه وړاندې کتونکو لپاره به داسې یو د هغوی په جناب کې یو داسې خبره رس کول غواړم شاید چې زموږ د ټول پروګرام همدغه یو بنیادی نقطه جوړه شي او هغه دا چې حسن بصری رحمه الله تعالی دا یو لوی تابعی تیر شوی دی د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ خلیفه هم دی شاګرد هم دی هغه به فرمایل چې قرآن کریم د الف لامیم نه ورناسه پورې مونږ وګورو نو په هغې کې تقریبا 90 بار الله کریم دا ذکر فرمایلی دی په مختلفو الفاظو باندې چې زه روزی رسان یم او صرف په یو ځای کې قرآن کریم کې راغلی چې الشیطان یعدکم الفقر شیطان تاسو ته غریبی غریبۍ طرف ته دعوت درکوي نو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمائی شیطان یو ځلی ویلی دی چې تاسو به غریبه کېږئ او الله پاک 90 بار ویلی چې رزق درله زه درکوم نو بیا انسان ولې په اوتو باوتو باندې سر شي ولې د غلطې لارې اختیار کړي نو چې د یو شیطان د یوې خبرې د وجې نه مونږ وایو چې څه به کېږي دا چې وشي
نو دا کار و برابر شو چې دا وشي دا کار و برابر شي نه کارونه برابرونکی رب ذل جلال دی مونږ ته رب ذل جلال قرآن کریم کې بار بار فرمایلی روزی رسان چې دا الله پاک دی یو عالم دین فرمای ما خپل استاد سره دیش کال تیر کړل په دیش کال کې مترنه اته خبر از دکې یو خبر مترنه داس دکړه چې بیګیل الله پاک د میګی د بدن برابر رزق ورکوي او اتیلا د اتی برابر بدن رزق ورکوي ورته نو مونږ په خپل الله کریم باندې ایمان ساتو په قران کریم باندې ایمان ساتو نو مونږ ته واضح کیږي دا خبره چې کما لقمه زمونږ په قسمت باندې لیکل شوی ده دا به زما درسته خان ته راځي اوس انسان هغه انسان دی چې په کومې طریقې باندې په کومې ذریعې باندې دا خپله لقمه خپل درسته خان ته رسول غواړي په جرایمو طریقې باندې حلالو طریقې باندې او که په حرامو طریقې باندې نو ټول نه اول به زه دا ووایم چې ټول نه وړاندې مونږ ایمان چې کوم سیز دعوت راکوي هغه دا دی چې رازق چې دی دا الله کریم دی رزاق الله کریم دی نو چې الله کریم رزق راکوي پکار چې موږ هغه لارې اپناو کو هغه لارې اختیار کو چې کوم الله تبارک تعالی موږ ته ښودلی بالکل همداسې کې ده او زموږ زیاتره موږ وایي کنه چې مطلب اسلام کې کوم ګورو یو خدا خبره هم زیاتره موږ اورېدلی چې کله زموږ چې د مهنګایي سیوا شې مهنګایي سره دغه یو لینک خوري چې قرض موږ اخلو قرض چې واخلو آیا دغه اسلام کې موږ ته ویل شوی دی چې د یو لیمیټیشن ټایم ورته ورکول پکار دی کنه اصل کې کومګه منګای باندې و من انشاء الله خبره وکړو وړاندې دینه چې تاسو د قرض خبره وکا نو قرض چې دی قرض په دوه طریقو باندې انسان کوي یو قرض د انسان د خپل کاروبار او د روزګار د پاره قرض کوي بالکل یو د خپل ضرورتیاتو پوره کېدو د پاره قرض کوي بالکل نو چې کم ضرورتیاتو پوره کېدو د پاره قرض دی نو هغه باز یو کاد داسو چې پیسې واخله چې کله در شرو شي رابه کې او یو دا وی چې نه دا قرض واخله او هفته بعد به در کوم د الله یا میاش بعد لیمټ پکې کیږي سر یو کال د کال اخلو هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام شکر د کم زینا ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام شکر د کم زینا دا مفتی صاحب سرګونګا وظیفه او پکازا جی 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 وای وظیفه د سره پاره پکار د خور هلو هلو وظیفه د سره پاره پکار دا تاس د ټي وي आवाज کړه تیس کړي نو بند کړي د ټي وي आवाज بند کړي اغه نه پسته وتا څه زموږ आवाज اسانه سر و رہی ہے بابو د ټي وي आवाज بند کا هلو جی جی د وظیفه سره پاره پکار د خور جی دا مفتی صاحب کم دا تر خاص د مالور د هوا د شي نه جی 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 او جامې نشته پیزار نشته دفتر نشته جی جی او بای چې اګه له سر دي پراګه چې راخوان خچي سید سید مفتی صاحب تاسو ته داغي وظیفه هم خدرته درکې تاسو ټي وي ګورئ سر داغي اعظم چې پہلا غ خپل خبره مونږ کنټینیو ستوري نه پسې نو یو دای چې لیمټ پاغه کی وی په وخت ورکولو کی وی نو پاغه کیم بیا چې دا کم قرض دی نو پاغه کی په کار دادا چې په وخت باندې انسان واپس هغه ته قرض ورته ورکی کوکه قرض ورته ورنکو نو په حدیث شریف کې راځي یو ورځ حضور مبارک ارشاد فرمایي چې یو کس ته او بل کس له پکرز باندې پیسې ورکي نو د تبا څومره پیسې چاله پکرز ورکي ډیلی بیس باندې د دومره صدقې حسابيږي څومره قرض ورکړي په بل موقع باندې حضور مبارک فرمایل چې یو په ډبل باندې به صدقې اجر ملاويږي صحابي را اوچش یا رسول الله تاسو 13 ورځې ویل چې په سنگل باندې ملاويږي صبر اجر او صدقې ثواب مستاسو فرمایي چې په ډبل ملاويږي حضور ته فرمایل چې کله یو کس ته او چاله نیټه ورکړه چې میاش بعد به درکوم نو تر اولنې ورځې نه واخله تر میاش ته پورې وو د صدقې ثواب یو په سنگل باندې ملاويږي او کچره میاش پوره شو بیا و سر پیسې نه و دا کس ورته بیا م انتظار کو نور ورځي و دا غي نه بعد بد چکم قرضې ورکړې دا غي په ډبل باندې ورته اجر ملاويږي نو کچره مونږ په دغه قرض په دغه احسان په تر باندې مونږ واخلو چې دا مونږ قرض حسنه وایو نو دا په حقیقت کې ډیلی بیس باندې الله په نوم باندې غریبانو باندې د صدقې د تقسیمولو اجر او ثواب لري نو بیا چې کلا هغه ټایم
پورا شي چې دی ورځې بعد به درکو ماغې نه بادم تا ورته وکتل. قرآن کریم کې رب ذوالجلال فرمایي چې کم تندسته انسان دی پکار دی چې هغه ته د هغه سره نرمۍ باندې انسان پیش شي. خو که چېرې په بل طرف باندې واخلو چې چا سره پیسې وي او بیا ور په خپل ټایم باندې ورله نه ورکوي نو حضور مبارک فرمایي چې داسې انسان دا ټال مټول دا د قیامت د تیارو نه یو تیاره ده. صحیح کال دی. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر د کوم زینه خور سبت اپوس کول غواړي مفتی صاحب نه؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی سبت اپوس کول غواړي آو جی آو جی. دوی په دې ټایم کې هر وختي هم د پیر پورس چې د پیر پورس شپږ نیمو نه تر اوه نیمو بجو پورې تاسو مفتی اکرام الله جنیدی صاحب سره کال باندې خبرې کوئ چې څه تاسو کول غواړئ. صحیح ده خور. تاسو ټی وی ګورئ او مفتی صاحب په دې باندې به هم خبره وکړي او تاسو ته به وظیفه یا څه به درته درکړي. هغې نه مخکې چې کوم هغوی هم غالبا د هغې لور واده شوې ده خاوندبلکل خو زه وایم چې د مه واخلو د مې نه پسته د دې جواب ورته ورکړو. تاسو چېرته ځئ موږ سره اوسئ خیبریز ماښام ګورئ. جی یو ځل بیا هرکلی خیبریز ماښام کې اور زموږ دوو خویندو فون کړی د یوې د لور مسله وه چې هغې ویل زما د لور د مسلې دي چې خاوند کار روزګاري نشته یو خو هغې دپاره وظیفه او یو هغه بله خور هم چې هغې دغه ویلي وو چې زما خاوند مالټه کول کوي. جی اصل کې وظیفه هم په خپل ځای باندې درسته لکه څنګه یو انسان مریض وي بلکل نو هغه به دعایي هم کوي او پرهیز به هم کوي بېشک دواړه به کوي. همدا شان دی ژوند د تېرېدو چې سړي دپاره کم حقوق دي د ښځې پکار دی چې سړی د خپلې ښځې حقوق وپېژني. همدا شان دی ښځې له پکار دی چې د خپل خاوند حقوق وپېژني هغه نه بعد بیا وظیفه کار ورکوي. که مثال طور پر ښځه په یو طرف روان وي خپل خاوند نه پېژني خاوند په خپل طرف روان وي خپلې ښځې حقوق نه پېژني نو بیا په دې صورت کې انسان که وظایف وکړي نو اسلامي تعلیمات زده کړه ضروري ده. نو دې د وجې نه اول په دې سیس باندې فوکس پکار دی. نو دین علاوه نور باقی چې کومه ولنۍ خوراکۍ کال کړی چې زما لور واده ده پیزار جامې وغیره ورته نه کوي هغې دپاره یا الله یا رحمان یا رحیم 700 مرتبه دا وظیفه کوي او دا بل چې کوم وروستو خوراکۍ کال وکړو د خاوند پاک له باندې هغه د دوه وظیفې کوي یو یا شهیدو یا هادي یا شهیدو یا هادي دا به 300 بار کوي او یا کریمو یا وکیلو به 300 بار کوي. امید ده چې معاملات به درست شي انشاءالله انشاءالله. بس ما هغه دی چې صبر او برداشت کول پکار دي. مفتی صاحب یو زموږ مهنګایي صحیح ده دا خو مهنګایي سره چې کله قرض واخیستل شي نو هغه قرض یو لمیټیشن وو هغه خبره چې په ټایم باندې ورنه کړی شي نو هغه بیا بل چې چا ورته قرض ورکړي نو هغه ورته همدغه وایي چې دې سره به اوس نورې پیسې ته اکسټرا راکړي. نو په دې باندې که موږ خبر وکړو ځکه سوسایټي کې نن سبا که موږ ګورو نو هر دویم درېیم وایي چې وایي خلمتې نه د اسلام پوینټ آف ویو باندې اصل کې دا خو واضحه خبره ده چې چا له پیسې ورکړي په قرض باندې او بیا دا غنا د زیاتو پیسو مطالبه کوي نو د سود وایوم دیتا سود سبل شین نه دی سود وایوم دیتا چې چاله پیسې ورکې په قرض باندې بیا تر نه بیا نه ټکی میاش دو میاش بعد درې میاش بعد اگر چې یو روپیه ولې نه وي نو یو روپیه سود غسلم دا حرام دی. الله پاک د فرشتو لعنت ته او تر دې پورې حدیث مبارک کې په دې هغه کسانو باندې لعنت ته چې څوک سود کار لیکي چې څوک سود اخلي سوک سود ورکی سوک سود معامله کی سوک د سود جرګه کی وغیرہ تقریبا لس کسان په سود کې د الله په لعنت کې گرفتار کیږي او قران کریم کې یو ګناه بارکم الله پاک دانه دی فرمایلی چې هغه د ما او د ما د نبی جنگ ته تیار شي. واحد سود دی چې هغه بارک رب ذو جلال فرمایي چې هغه خلک چې سوک سود خواره دي او هغه سود اخلي او سود خوري هغه زما او زما د نبی جنگ ته تیار شي. او دا خو واضحه ده چې د خدای پاک جنگ تیارې دو څوک طاقت نه لري په دې کې دې الفاظو کې د خدای پاک د انتهایی نارازمنګۍ الفاظو طرف ته اشاره ده چې رب ذوالجلال په دې باندې حد درجې ناراضه کیږي. بالکل. یو کال دی. هلو السلام علیکم. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک ورته کوم زینه رور
نواب خاص دي روډ سبا تاسو کول غواړی څه په څنګه خیر دی شکر دې خیر دې تاسو څنګه خیر دی خیر دې دې رحمت خبرې وشي او جی سو خبره کې چې نوم ندو پی جنم نواب سوات نواب نواب سوات خاجي نواب صاحب څنګه وای کنه سویل بغواړي څه مو په یو نه پروګرام دا ورځ نه دا ډیر ښه خاجي ډیر به شي ان شاء الله او اوسه کې یو ورځ چھٹی او ما کاه نه شپه ګره نه پروګرام نه خو وي خاجي ها ٹھیک ده جو اوس کوم څه وای جی ممچی با کم ختم کو په مشرق کې چې کم ختم کوي مشرق کې جی بالکل زما چکم زمونگ ایوٹی خیبر کے چکم زمونگا ہیڈ دے زمونگا سر دے آغا سر پرون ما پا دے باندے خبری ہوشوے چے زخو اخپلو کتن کو تقریباً پا اربونو باندے درود شریف دے میاش کی راجمہ کی گی نو آغا با درود شریف پروگرام بکو دلتا با انشاءاللہ ربی لول کے نو نواب سے انشاءاللہ بلکہ ٹول کتون کی با مونگا با درود شریف پروگرام بکو او مغا دعا چکم تاسو باوریدہ انشاءاللہ پا دی ٹی وی باندے پا دی مشرق پا سکرین باندے بام او مغا شاندے بار ربی الاول پا ورز باندے با یو پروگرام بکو انشاءاللہ او پا دی باندے بتاو سارا خبری ترم کو او درود شریف دعا بام کو انشاءاللہ بلکل او مفتی صرف داغی کال بند شو خوبیا ہم تاسو ورد اخپل میسیج برکو اور دا صحیح خبر ہے خیبر نیٹورک ہمیشہ کوشش بھی چی خپل کتون کو تا سخیستہ اڑان دی کی آغا ہر دسی موقع دسی اخترون و رز بانے بیا دیر دگا دے مفتی سے واپس خپل لگا طرف ترازو مہنگائی ام آغا آو جی نو دا سود چی کمی اضافی پیسی سو کخلی کہا یو روپے والی نوی نو دا سود پا زمرہ کی رازی او دا سود نا او دا انسان سود تا جوڑی گی والی اصل کی بنیادی وجہ دانا چی کم مالدار خلق دی اگوی وائی چی مونگا ثواب نگٹو مونگا دنیا گٹو چی پا کرز حسنہ والکی پا کرز حسنہ کو ثواب گٹ لے کی لگا سنگا مونگا وی چی روزانا انسان تا دخپل کرس پا مقدار باندی دا صدقی ثواب ملاوی گی نو اگر چونکی دنیا گٹی نو دنیا کے لازم خبر چاہیے تا سود ویلشی او سود پا ممانعات کی قرآن و حدیث سمرا سخت زورنا فرمائی لے دا اللہ کریم نمونگا دا یو غنم دانے دا سود نا محفوظ و ساتی آمین آمین مفتی صرف دا مہنگائی چی دا دا با مونگا سنگا کنٹرول کو زکر چی اماغا ہر دویم درم غون تا گتوری چی اوف دا بستا کو اصل کی اول پا دی پانے سوچ پکاری چی مہنگائی راضی والے چی کم سیز دو جن راضی اگا بلا ریشی نو خود با خود با کنٹرول چی مہنگائی والے راضی سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اصحاب کرام تا متوجہ شو اصحاب کرام تا فرمائی پینزہ کسم سیزون ورطو خودل چی بدی دی سیزونو پر آتلو سر با انسان باندے اگر راضی نقصانات پر راضی عذابون پر راضی پا آگے کی یو دادے چی حضور مبارک دا حدیث مبارک اگر پیغام مفہوم دادے چی کل انسانان دا خدای پاک دا دین نا لریشی پا اگ وقتی با پی انسانانو باندے مہنگائی راضی دا اللہ پاک دین نا لرے کے دو سرہ سرہ با انسان باندے مہنگائی راضی نو کچھر مونگا او گرو نو دا سیز دین نا لرے کے دل لکہ دا سنگ دی مونگا نزدیو کلریو تقریباً ہر یو کس سرہ دے سوال جواب آسان طریقے باندے موجود دے چاہے مونگا دا اسلام نا سمر لریو مونگا اسلام تا سمر نزدیو اوزہ یو اکثر مثال رکوم چھے کسوک نپوئی گی چھے مونگ دے انسان مسلمانان اسلام نے سمر لری سمر نزدی دی جمعے پورس باندے چھے کل جمعے تقریر شروع کی گی نو اوہ تا کسان ناس دیو چھے جمع ادری گی درے زرہ کسان والاڑوی نو دینا دا پتہ لگی چھے دے مونگ دے اسلام نڈیر زیادتا لری شوی ہلو السلام علیکم کال کر شو اور دوبارہ خیر کال کو انتظار کرنے ہوئی بلکل خیر دوبارہ کال کی دوبارہ بستا اس کال بن نو دادا چی مونگا قرآن کریم ہم ارشاد فرمائی چی من آرد عن ذکری فإن له معیشتا دنکا قرآن کریم فرمائی چی سوک زماد ذکر نلرشول او چا زماد ذکر نا اعراض اکڑو داغو جون بتنگوی قرآن کریم آیات تے اس علماء لیکی چی دا اللہ ذکر سشے دے چی دا غین لرکی دو نباد انسان جون تنگی گی علماء لیکی چی دے سلور سیزو نکی دے شی یو دا چی دا اللہ دا ذکر نمراد دین دے یا دا اللہ دا ذکر نمراد حضور مبارک دے حضور مبارک نا چی سوک لرشو دارنگ دا اللہ پاک دا قرآن کریم دا دلائلو نا سوک لرشو دارنگ دا اللہ تبارو تعالی دا کلام پاک نا سوک لرشو
الله فرمایي د دوی ژوند چې دا به دې کې به تنګي راځي دم کولی شي هسې کې زوکام ته بلکل. او چې کله د انسان زوکام وي ده باندې دا ټوله دنیا تنګوي بده ورته لګي نو دې د وجې نه چې څوک د الله د دین نه لرې کېږي نو ژوند به تنګېږي بلکل. هلو السلام علیکم دوباره راځي تاسو څوک اول نه تاسو ته آگاهي کېږي ما ته اشاره کوي بیا اوس دې نه پس تم دغه مې چا خبره پاتې نشي ها جی خو مونږ چې وګورو ړومبۍ که زه خبره کوم نو زه هم د همدغه چلي چې مطلب قرآن مجید پر ډېر ګران یې سر مونږ نن سبا کلاو وای همغه د ټولو سر بس د موبایل په موبایل کې وای آیا که مونږ دغه طرف ته ګورو نو په دې موبایل کې د قرآن مجید ویل زمونږ دپاره ښه دی که نه قرآن کریم په موبایل کې ویلو کې څه حرج نشته بالکل په موبایل کې هم تلاوت کول شي خو صرف دومره یو خبره پکار ده چې په موبایل کې قرآن مجید هم موجود وي او په موبایل کې هغه سیز هم موجود وي چې قرآن مجید تضاد لري بالکل نو دا دواړه سیزونه بیا سوچ پکارېږي بالکل. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټیک ټاک تاسو څوک اور د کوم ځای نه؟ جی جی پلیز سویل بغواړی. وعلیکم السلام. جی سویل بغواړی جی د ټي وي اواز چې تاسو بند کوي نو مونږ ته به ستاسو اواز هم کلیئر وي او زموږ به هم درته کلیئر وي. بیا مفتي صاحب سره تاسو په کلار خبرو کوي. د ټي وي اواز بند کوي. څه به تپوس کول غواړئ؟ ټي وي اواز بدلتا. هلو جی جی وایې مفتي صاحب دا باندې سلام یم. وعلیکم السلام. سلام جی جی بالکل آواز دغه کې خو چې څوک هم کال کوي مهرباني کوي د ټي وي آواز بند کوي نو بیا به تاسو ته هم اسانه وي او مفتي صاحب ته به هم اسانه وي چې هغې تاسو ته ستاسو سوالونه جوابونه درکړي ځکه چې دا بیا ګرانه شي چې تاسو فون هم وکوئ او بیا هغه شان خبرې ونه شي. مفتي صاحب یو زموږ ګرانی سره هماغه چې مونږ کوم لینک ساتو نو هغه زموږ قرض شي قرض چې کله مونږ ته نه راکوي نو مونږ کې بې صبري یو ټایم پوره شي ټایم لیمیټیشن نه پس ته هم مونږ کې هغه صبر نه وي او مونږ وایو چې بس دا صرف زما دی نو زما اوس ضرورت دی بے شک ستاسو دی ستاسو دی نه نو په دغه حق لکه مونږ وګورو اسلام طرف ته یا جنرلی که مونږ ګورو نو مونږ ته څه کول پکار دي چې صبر هم مونږ واخلو او هغه د بل کس درد هم ځان باندې چې څنګه هغه تیری نو هغه شان ته کې مونږ هم فیل کو چې د هغه درد هم سیم دی. اصل کې جیداره چې ما مخکې ما حدیث شریف ته اشاره وکړه خو بس کې کال رالو حضور مبارک ارشاد فرمایي چې کچری او کسته او هغه باندې د چا قرض دی اوس دا وخت پوره شو دا قرض ورکوي که نه ورکوي که ورکوي ورته خو ده ته به هم خپل اجر او ثواب میلاو شي او چا کم قرض ورکړی هغه ته هم ثواب میلاو شي خو پاتې شو که مثال طور پر اوس دی نه ورکوي د دې دوه وجې کېدای شي پیسې شته او نه ورکوي یا نه شته او نه ورکوي که پیسې شته او نه ورکوي حضور فرمایي چې مثل الغني ظلم هر هغه کس چې چا باندې قرض دی او د قرض ټایم پوره شو او خپل قرضداري ته خپل قرض خوا ته پیسې نه ورکوي حضور فرمایي دا ظلم دی او ظلم د قیامت د تیارو نه یو لویه تیاره ده نو دا خو ظلم دی او دویم نمبر صورت دا چې پیسې نشته ځکه نه ورکوي نو بیا د بل کس له لږ صبر پکار دی ځکه قرآن فرمایي چې تاسو د تنګ دسته کسانو سره نرمی وکړئ شفقت ورسره وکړئ او بل حدیث مبارک کې راځي جرنل حدیث مبارک دی حضور فرمایي چې تاسو ارحم من فی الارض سوچې په ځمکه باندې اوسیدونکي تاسو هغوی باندې رحم وکړئ یرحمکم من فی السما تاسو باندې به هغه رب رحم وکړي چې څوک په اسمانونو کې دی نو په ځمکې خلکو باندې بیا رحم پکار دی نو داسې کس چې څوک راګیر دی او داسې کس چې څوک تنګ دسته دی نو هغوی له پکار دی چې هغه قابل شفقت وي او هغه باندې رحم وشي. بالکل. هلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک ور د کوم ځای نه؟ هلو هلو جی څوک ور د کوم ځای نه؟ مزمل خان نو خارنا. څه به تپوس کول غواړئ؟ مفتي صاحب نه تپوس کوم. جی جی پلیز. جی مزمل صاحب څه ویل غواړئ؟ هلو هلو زه اورم ستاسو آواز اورم.
مفتي صاحب څنګه حال دی؟ شکر دی. څه ویل غواړي مزمل صاحب؟ کال کړ شو دوباره لائن کې مخل سه مسله ښکاری خو دوباره تاسو کال کوي شي ک زنانه وي اغیم سه تپوس کول غواړي نو بالکل تاسو مفتي صاحب ته کال کوي شي او خبر کوي شي دلته کې ور کوټه شان دمه دمک وغې نه پسته راځو. جی وختي هم ما ویلو چې څوک هم کال کوي کوي شي او زه چې کوم زما په مایند کې سوالونه دي او ستاسو د پاره م راوړي دي نو هغه زه مفتي صاحب نه تپوس کوم. صبر نن سبا صبر خو چا کې نشته دی او زیم کاغذ صبر سر مونږ ګور غن نو یو دو شینو کې مونږ وای چې بس چا بدو کو خیر دے صبر وکا چالم سه شیز ور کو نو کني در کوي پټای من صبر وکا خو بیسیکلی کوم صبر ته ګور نو صبر دے سه شیز معنی ک اسلام پوینټ اف ویو نارمل زندگی سر کوم دا لنک کو جی اصل کې امام غزالی علی رحمه حجت الاسلام مرتبه شی هغه فرمایي چې صبر چی دی دا دری کیٹیگریز دی دری مراتب دی یو صبر په خو کارونو دی اوس مثال طور پر زه اوس په منځ باندې ودرېدم نو زه په داخه کار باندې زه صبر کوم ما هر څه پرې خو دل په خو کار م صبر کوم. بالکل جی سر یو کال دی. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سو کر د کم زینا یو پاتې نه خبر کوم کاټې نه جی سب ته پوس کول غواړي زه دا مفتی صاحب نه هغه ته پوس غواړم چې یو سړی اتلس شل کاله نوکری وکړي او پینشن والي نو مفتی صاحب نه هغه ته پوس کوم چې یو سړی شل کاله نوکری وکړي. جی جی اورئ جی اورم اورم جی تاسو وایې صاحب لکه شل کاله نوکری وکړي دې پینشن چې کوم ملاو شي لس لکه پنځلس لکه یا شل لکه دې کې لکه مور پلار وروڼه خویندې حق جوړېږي که نه جوړېږي؟ خجی خا زتا سو دے جواب در کوما تیری کی مہربانی سر دے دیرا مہربانی دیرا مہربانی. نو صبر یو نیک عمل باندې صبر دے ٹھیک شو چکل انسان نیک عمل کین نو ٹولو کارون نہ صبر وشی بے شک او د تکبیر تحریمه چې موږ چې الله اکبر تکبیر تحریمه ورته ځکه ویلې شي چې هر هغه سيزونه چې حلال دي فل حال در باندې حرام شول خوراک هر حلال دي فل منځ کې حرام شول دا ټول په نیک عمل باندې صبر دی. دویم نمبر د ګنا نه صبر دی. د ګنا نه صبر چې دا هم صبر دی راکې راځي مثال ته یو ګنا ملاویږي او هغه ته اونکړې شي ته خدای پاک راضي کولو لپاره ګنا اونکه دا د ګنا نه صبر دی. او دریم نمبر په غم په دوک په درد مصیبت باندې صبر کول دي د ټول نام غټه مرتبه د صبر چې ده دا په مصیبت باندې صبر دی په تکلیف باندې صبر دی. اوس قران کریم تعلیمات کې چې موږ وګورو نو صبر معنی دا ده چې هر هغه کار چې د ستا د نفس خلاف وي او هغه باندې ته هغه کار ته اونکه او د الله تبارک وتعالى د پر هغه کار نه مخ وګرځي دې ته صبر ویلې شي. مثال طور پر یو کس دی او هغه موږ به دا وایو چې نن سبا وخت کې به دا خاص کر دا په معاملاتو کې جنگ جګړې ډېرې زیاتې کیږي هر درجه به کیږي نو که چېرې څه معاملاتو کې کمی زیاتې راغی یو کس غوسه شو یو کس زیاتې وکړو یو کس درسره ناروا وکا یو کس در باندې څیز خرڅ کړو هغه دو نمبر څیز و طالب په ایک نمبر باندې در کړی و په دې دا ستا د نفس خلاف خبره ده خو لیکن ته ته ګورې چې وایه چې دا د ما سره غلطي کړې ده ما له غلطي نه دي کول په کار د دغې برداشت ته اسلام صبر وایي او الله کریم ارشاد فرمایي ان الله مع الصابرين بشکا الله کریم مدد او تعاون او مرسته هغه خلکو سره چې څوک صبر کوي بشک نو بیا مونږه اوس مونږ سره مدد ولې نه کیږي مونږ صبر نه کوو ځکه چې صابرینو سره د الله پاک مدد دی او د کچری مونږ په دې باندې مونږ مخکې لاړ شو چې دا صبر مونږ نه کیږي ولې نه دا چې کوم خدای پاک دومره بهترین سیز را لګل دا مونږ نه کیږي ولې نه اخی د پاره اته نه قسم وجوهات علما ولیکلی دي. بالکل مفتی صاحب یو کال دی. هلو السلام علیکم. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سو کور د کم زینا جی مای جی مفتی صاحب تا چې موږ د پاره چې خدای پاک کوم باندې خپل کو به مو خیره خیره جی جی زه پوه شم مقصد باندې پوه شم وای چې خپل کور د پاره بالکل زاب خل کال هم کړ شو نو هغه به وظیفه درته خي خو دې خبر نه پس ته کچ دا خبرې هم ستاسو د پاره ډیر ضروری دي. جی نو ما خپل سوچ دا دی چې کوم وجوهات علما او لیکلي دي چې ممکن برداشت ول نشتا ما خپل ذاتی تور باندې ذاتی رائے مدادا چې ممکن انا پرستی ډیره زیاته ده
انا پرسته د وجنا مونږه کې بالکل برداشت نشتا بس چې کس مونږه وای چې ټول پوره زېما پسیر باندې پوره زېما نو لیازا هغه د وجنا انا پرسته د وجنا کومه ډرایوینګ واخلو که مثال تور پر زنانه او جنگ جګړه واخلو یا د خاوند د خزي خبره مونږه واخلو یا د رونو په مینس کې د خويندو په مینس کې هغه چې بس زېما نو انا پرستی د انسان په نفس کې دومره بام تر رسیدلې ده چې د هغې د وجې نه مونږه عدم برداشت زمونږه مزاج جوړ شوی دی په دې بنیاد باندې زمونږ نه د کفریه کلمات هم خولې نه وځي د طلاق مسلې مسایل هم خولې له راشي دارنګه د ښځې د خاوند خفګانونه هم په منځ له راشي مور کرم ښځه لاړه شي خاوند هم د کور نه وتښتي دارنګه د ډېر خواږه وروڼه چې هغه په یو سوزنې باندې تړلی شوي وي هغه هم کورونو کې جدا شي هغه خور ورور چې ټول عمر یې سره لوبې کړې ماشومتوب کې هغه په یو بل کورونو باندې بند شي هغې ټوله وجه دا ده چې دا مونږ کې عدم برداشت دی او عدم برداشت ټول نه غټه وجه زما د نظر مطابق دا ده چې مونږ کې انا پرستی ده مونږ کې هغه بت انا پروت دی هغه تکبر او لوی مونږ کې پرته دې د وجې نه مونږ کې عدم برداشت دی ځکه رشتې هم خرابې شوې زمونږ ډېر خوږ ماحول چې په نفرتونو باندې بدل شو همداسې ده او نن سبا چې هغه ورځ تر ورځه ګورو نو هر څه زموږ دپاره زموږ د برداشت نه زیات دي او هغه شیان ته کې نه یې مینه محبت مونږ وایو چې نشته دی نو هغه ریزن همدغه دی او مفتي صاحب ډېره ښکلې خبره وکړه چې ده انا که مونږ وباسو د خپل ځان نه نو هر څه به ټیک شي بلکل ټیک کېږي جی مفتي صاحب زه یم چې هغه چې کوم دوه کال هغه یو ملګري خو پوښتنه دا وکړه چې یو کال دی نو هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کر دے کم زینا مزمل خان خبر کوم نو خار ما جی روڈ سے تپو سکول غواڑے مفتی صاحب سنگا لے خیر دے شکر دے مزمل سے تا سو خیر دے اللہ فضل لے خیر دے شکر اسول بو غواڑے جی ما یو دا تپو سکول سورۃ توبہ اول کی بسم اللہ نشتا جی گنا جی آو بسم الله ویل نه پکا نو کوي کس مز نه شروع کوي سو توبه مس کی تلو شروع کوي دیو دی کریم وای ته بنوي خجی ها او دیم سو دیو ز قسم سو قسم نه دی او پکم یو قسم باندې کفاره نه لازمی دی خجی ها او دا څه سوار دی جی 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 تاسو ٹی وی ګوري او ډیر مننه د کال کولو زم چې پهله مفتی سے مونږه غړم دی کال والا ته اغه هو دا خبر او چې کم پینشن سو کوخلی نو اغه پینشن کې د مور او د پلار د رونو د خويندو حصہ شته کنشتا اصل کې زما چې کوم د بار کې بار بار داسې کسانو سره رابطه کړې چې څوک سرکاري خلک دي چې دا تاسو د پینشن چاله ورکوي نو هغه د هغه دا باقاعده ریټن فارم کې لیکل شوې دي چې دا پینشن د هغه کس ته ملاویږي چې چا دا څوک پینشنی شوی دی یعنی د چا دا جاب کړی سر ته یې رسولی دی که هغه بیا وفات شي نو بیا یې ښځې ته ملاویږي نو لحاظه دا د خپل حق دی دې کې د مور د پلار د رونو د خویندو چا حق هم نشته که دی په خپل طرف نه څه احسان کول غواړي ځان له خبره خو لیکن پینشن کې د چا حق هم نشته سوا د دې نه چې کوم کس دا جاب کړی وي په دې کې پینشن یې ته رسېدلی وي جی صحیح او هغه بله خور وه هغه وایي چې مطلب زموږ ته وښایي چې کور دپاره جی هغه 313 بار چې څوک روزانه آیت الکرسی وایي نو الله پاک به له خپل کور ور نصیب کوي سبحان الله جی. سبحان الله او مزمل صاحب یو پوښتنه خو د سورۃ توبه باره کې وکړه اصل کې د علماء کرامو ډېر خبرې لیکلي خو کچرې مونږ دا وایو چې کچرې مونږ یو کس ته تلاوت کوي روان دی نو سورۃ توبه ته راورسېدو نو بسم الله بنه وایي خو کچرې څوک د سورۃ توبه نه د تلاوت سٹارټ کوي نو چې کوم حدیث مبارک کې راځي چې هر کار نمخ کې بسم الله ویل پکار دی نو دا خو تلاوت ته نو په هغه حدیث باندې عمل کول لپاره به بسم الله ویل پکار دی خو لیکن کچرې څوک تلاوت کوي سورۃ توبه ته راورسېدو هغه نمخ کې بیا بسم الله نه وایي ځکه سورۃ توبه 114 سورتونو کې د سورۃ توبه نه علاوه ټولو په ابتدا کې بسم الله شته او سورۃ توبه کې نشته ده بالکل او پاد شو قسمونه چې دا قسم په درې قسمه کال کال واخلو غو نه پسته ده قسم دغه کو هلا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا سو کر د کم زینا خور هلو جی جی اغه ساس आवाज اوري تاسو څه ویل غواړي زور سره دا خبرې کول غواړم چې زما پلار زما لانی سره ډېر جنگ جګړې کوي جی جی
نو دې لپاره څه وظیفه یا څه دغه په کار دی تاسو ته؟ زما والد صاحب چې دی زما مور سره ډېر جنګ جګړې کوي او موږ بیا هم لکه یو 50 کال زما مور ته واده شو خو زما پلار بیا نه قلارېږي. صحیح ده جی. ٹھیک شو تاسو ٹی وی ګوري مفتی سے پدی باندې لک خبره کوي قسم چره دا پدرې قسمه باد ده یو قسم هغه وی چې څوک لکه موږ تکیا کلام شان جوړ کړي والله چې داسه والله چې داسه یو یو دا د ته یمین او قسم الله هو وای پدی باندې نو دنیا کې څه ګناه شته او نه څه کفاره شته او نه په اخرت کې څه سزا شته البته ځان ساتل ترینه پکار دی ځکه چې الله پاک نوم بے ځای ځای نه دی استعمالول پکار دویم نمبر هغه قسم دی چې کوم قسم په تیره شوې زمانه باندې پاسټ ماضی باندې سو قسم خوري نو په هغې باندې هم کفاره نشته هغې باندې به صرف جهنم کې سزا ورکولی کېږي هغې ته یمین غموس وایي غموس ویلی شي یو څیز په اوبو کې ډوبولو ته نو چې څوک د دروغو قسمونه کوي او پاسټ کې ماضی کې داسې قسمونه یو کار یې کړی وي او قسم کې چې ما نه دی کړی یا کار یې نوي کړی وي نوي کړی دی چې ما کړی دی دروغ قسم خو دی نو په دنیا کې څه سزا نشته آخرت کې بوله جهنم کې اعوذ بالله سزا ملاویږي او دریم نمبر قسم هغې ته یمین منعقده ویلی شي هغه قسم چې انسان په فیوچر کې په مستقبل کې په یو څیز قسم خوري زه به دا کار کومه یا به دا کار نه کومه او بیا د هغې خلاف یې وکړو نو په هغې باندې په دغه یو قسم باندې کفاره ده او کفاره یې بیا دا ده چې یا به غلام ازادوي او یا به دوه ټیمه روټۍ ورکوي یا به د هغې پیسې ورکوي او یا به درې روجي نیسي څوک غریب وي د روټۍ چې ورکوي د څومره ټایم پورې په کار دی دوه درې ورځې نه لسو مسکینانو لا به دوه ټیمه روټۍ یا د هغې پیسې ورکوي تقریبا داسې به ووایو چې فی کس لسو مسکینانو لا به نن سبا وخت کې 400 روپۍ فی کس له ورکي لسو مسکینانو ته 4000 روپۍ صحیح صحیح مفتی صاحب موږ راځو د خپل دغه طرف ته ځکه چې اوس هم دا خور هم فون کړو د هغې هم دغه ویل چې زما خاون زما پلار چې دی هغه زما مور سره وال ټکول کوي نو دې دپاره ځکه چې اسلام کې خو زه یم چې موږ ته دا نه ښیي چې موږ په چا باندې لاس اوچت کو همیشه مینه محبت او شفقت یې موږ ته د دې دپاره که څه وظیفه یا څه داسې اسلام پوینټ آف ویو سره اصل کې زه یو خبره زه اکثر کومه لکه وخته پروګرام کې ما عرض کا چې دا معاملات هغه وخت پورې نه ټیکیږي لکه مثال زه یو عام جنرل مثال به ذکر کوم یو ګاډي کې یو ډرایور کې ناستو او د یو ځای ته ځان رسول غواړي چې هغه له فرسټ سیکنډ ترډ ګیر بدلول نه ورځي بریک دباول نه ورځي اکسلیټر دباول نه ورځي دی به خپل منزل مقصود ته څنګه رسي دارنګې د ډرایونګ خپل اصول دې زده کوي بیا منزل مقصود ته په اسانه باندې بغیر اکسیډنټ نه برسي دارنګې ژوند هم دی انسان ډرایور دی که چېرې دی په خپل ځخپل حقوقو پیژني د بل حقوقو پیژني نو بغیر د اکسیډنټ نه به انسان خپل منزل مقصود ته رسي خو که نه پیژندلې نو بس لازم اکسیډنټ به کوي بزن نقصان یو سیز حق به نه مطالبه به خپل خزینه کی زه خو پورا لالا خان يم او یا به داز وی چې خپل خزی ته به زوره نه ورکی وای به زه خو خاوند نیم او خاوند پر خو هرڅ جایز دی نه بلکې اسلام چې کم تعلیمات خو دلی دي هغه باندې عمل کول دا د ژوند بهترین د نفع او د امن امان ګارانټي ورکول دي صحیح مفتی سی ور کوټه شان د مکو غینه پس راځو تاسو موږ سره اوسئ جی یو ځل بیا ستړمشي هر کلی درته هم خبریز ماقام کې اور امید لرم چې تاسو دغه پروګرام نه زده کړه کوئ ځکه چې د اسلام پوینټ آف ویو سره اور جنرالي چې زموږ کم سوسایټي کې څه مسلې داغي مونږ مفتی صاحب سره ډسکشن همیشه کوو او نن هم هغه روان دي ځکه چې مونږ وګورو نو زموږ کې سر یو خدغه دی صحیح ده دا برداشت قرض مهنګایي د دې هر یو خپل خپل ځینې خو مونږ بیا هم وګورو هغه ویلی شي کنه چې ځان ځاني او ما هغه چل دی خو هغه بیا زموږ مخې ته یو خبر راځي چې ډېرو مورېدلی چې پهله ځان دی بیا جهان دی خو په اسلام کې که موږ ګورو نو اسلام کې ځان ځاني څومره نقصان ورکوي ځکه چې الله تعالی خو وایي چې ځان د پر څه سوچ کوي بل د پر هم سوچ وکړي اصل کې حضور صلی الله علیه و آله وسلم د ښه انسانیت معیار ایښودی حضور فرمایي خیر الناس من ينفع الناس بهترین زما په متیانو کې هغه انسان دی چې هغه خلکو ته نفع ورکوي بالکل او خلکو ته به انسان هله نفع ورکوي چې د ځان سره په بل باندې نظری د ځان د خیر د پاره په بل باندې نظری حضور فرمایي بل روایت کې علیه الصلاۃ والسلام چې د ایمان خپل یو خوند دی
لکه څنګه د اشیاء خوندونه دي حضور فرمایي د ایمانم یو حلاوت او یو خوند دی او د ایمان خوند هغه چاته نصیب کیږي چې کوم یو انسان د بل ځان د پاره چې څه خوښوي د بل مسلمان د پاره خوښوي نو دا انسان به د ایمان حلاوت او خوند به محسوس کړي. علما لیکي چې دا خوند واقعي خوله کې د ایمان محسوس کیږي که نه دا یو روحاني خوند دی. بعض علما وایي چې کوم بعض علما دې طرف ته تلي چې باقاعده د ایمان یو خپل مټاس دی یو خپل خوند دی او دا هغه چاته میلاویږي چې کوم یو انسان د ځان سره سره د بل د خیر د پاره سوچ کوي هغه انسان ته به په خوله کې د خپل ایمان مټاس ورته میلاویږي او د ایمان د میټاس اولنې چې کومه مرحله مونږ وګورو د ډیرو مرحلو سره انسان به په سکون سره وي دنیا به اوړي را اوړي خدای په خپله په سکون باندې زندگی به تیروي دا د ایمان د میټاس یو اثر مرتب دی چې په دغې باندې مرتب شوی دی نو اسلام مونږ ته دا وایي چې د ځان ځاني په خپله باندې یو خپل څیز دی مثال یو ځای کې اور ولګېدو نو په دې ځای کې ووایه چې اول ځان دی او بیا جهان دی ځان بچ کا نو چې ته بچ شې بل به بچ کې دارنګه چې په کومو ځایونو کې اول ځان وي او بیا جهان وي هغې څه کې خو ټیک ده خو د دې قانون او د دې مطلب دا مطلب نه دی چې بس خلکو په سر باندې خپېږ ده او اول ځان دی او بیا جهان دی نه بلکې مونږ ته اسلام چې کوم تعلیمات خودلی دی حضور مبارک به تر دې حده پورې حضور مبارک مونږ ته خپل تعلیمات مختلف قسمه تعلیمات مونږ ته پریښودې دي حضور مبارک ارشاد فرمایي چې ټول نه بهترین زما په امت کې هغه کس دی چې خپلو ښځو سره ښه وي سبحان الله نو مطلب دی چې د کور نه د ښهوالي آغاز انسان په کار دی چې د خپل کور نه وکړي او مونږ په بهر ښه یو په خپل کور کې خراب یو لکه څنګه زمونږ خوراکیم اوس دا خبره وکړه چې زما مور سره خپل والد سیم جنگ جګړه و سره کوي وغیرہ وغیرہ نو غرض بدا چې انسان ځانځانی بالکل نه د پکار اسلام یو اجتماعیت وال دین دی انسان د الله کریم فطرت وال دین را لګلې او د انسان فطرت دا پکار جوړول پکار دی چې انسان د ځان خیر سره سره د بل خیر هم وغواړي بالکل سر او همدغه شان ته کېده ځکه چې شروعات یې هماغه د خپل کور نه چې مونږ وکړو نو زه یم چې هر څه ټیک کېږي کنی که شروعات یې مونږ ځان نه کوو نو بل کس ته به ګوته ډېر نیسو چې ته به دې ته داسې یې ته داسې یې خو هغه خپل ځان کې هم څه بد به وي که نه څه ښه والی چې مونږ ځان کې راول نو بیا به بل کس ته مونږ درس ورکوی شو چې ته ځان ښه کا دغه شان ته کې دنیا به هم ښه شي زمونږ هغه دنیا دا دنیا دواړه به ښه شي او ایون خلک چې دي هغه به هم مونږ سره ښه انټریکشن کوي سر ټایم مونږ سره ختم دی که ورکوټه شانځ یم چې میسج ورکوي د مهنګایي قرض او دغه حوالې سره میسج دا ورکوم چې نن سبا وخت که منګای دا او که قرض دی هر یو سیس چې دا صبر ته محتاج دی پکار دی چې مونږ په دې ورځو شپو کې د صبر نه کار واخلو د برداشت نه کار واخلو آدم برداشت ځان کې رانولو بلکې حضور مبارک څومره تعلیمات د صبر او د برداشت راکړي پکار دی چې مونږ په تمام زندگی کورنی بیرونی خرید فروخت قرض منګای په هر یو سیس کې مونږ د صبر او د تحمل او د برداشت نه کار واخلو معاملات بم بهتر وي امن بم وي او په دې باندې مونږ نه الله پاک او رسول پاک هم راضي وي سبحان الله بالکل ډیره مننه مفتی صاحب او نننه کپړو به هم زما چې دا نننه کپړې چې دي دا مستر جان شاپینګ مال کلیکشن نیر هتا بات چيني چوک رینګ روډ پښاو نه تاسو له شي هلته کپړې هم خسته شي خو او ما خبره ده پلاره کې رش ډیر وي په هغې کې به لږ صبر کوئ ډیر زیات به هغه هرن به نه وهئ بل کس ته به تکلیف نه ورکوئ ځکه چې هغه یو نیم کس داسې کې وي چې په ګاډي کې بیمار پروت وي ورته هغوی هاسپیټل ته به ځي دا زموږ د ګاډي هرن یا زموږ دغه فضول خبرې چې موږ ورته چې مخکې شا شات شه نو په هغه شیز باندې هغه ته هم غوسه ورځي دغه شی نه به نه کوو صبر برداشت به کوو انشاءالله دوباره د پیر په ورځ به تاسو سره زه او مفتي صاحب دوباره راځو او کمې خبرې کم ستاسو سوالونه هغه به تاسو ډسکس کوئ مونږ ته به کال کوئ انشاءالله تر هغې پورې مونږ ته راکړئ اجازت او خپل سلوڼ والو چینلو ته خیبر نیټورک ته ډېرې ډېرې دعاګانې او کامیابیان دعاګانې کوئ دلوي الله په امان